السلام علیکم ملګرو میلرم چټول بخای د جول په موضوع کې بیان ملګرو نن بچکم د اخر ازو د بټخیل بازار ته بټخیل بازار په تاسو چکم د غون خایو دا ویډیو خو غشوی او دا موږ یو شاب غونټو ویډیو جوړ کړل وزه جمعې د جمعې پر استلی او تاسو ته پته جمعې پر چکم دي اړې دکان نه باندې نه خیر ان شاء الله تعالی بل پارت 2 لږو پای کوم ټول بازار کې کوم خایو دا موږ یو شاب ویډیو جوړ کړل او دا ویډیو تاسو په خوشی نو ویډیو سره لایک کړئ چینل د سبسکرایب کړئ مې زیاته پاتې وسته